ژم مبارک دی مسلمانانو د رمضان مبارکو سلو احسان دی له صبحان د رمضان مبارکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته درنو ناظرینو لو ځل بیا صاحب حضور کی حاضر یو د نوې پروگرام سره ا تیر پروگرام کې جنت داخلیت الاسباب چې دا تور نه ور سبب اغه اا روزه ده چې دا انسان جنت ته داخلي نور اسباب کوم اسباب دي چې پغه مان انسان جنت چاغد عزت کوړ دي جنت اغه زیاته چې انسان په داخ خپل رب سره ملاويږي د هميشه کمیابه کوړ دي اغه ساسباب دي چې انسان کولای شي پغه باندې دغه پختاره ورو سره دغه پکول سره دغه د عزت کوټه ور داخل شي استودیو کې راسره محترم ملما فضیلت شیخ مولانا فضیلت רבי صاحب اغایي ملمانه دي محترم شیخ صاحب تاسو ته هرکله خیر وساله راشي خدا کوم الله خیره ما شاء الله په تیر درزه پروگرام کې مونږه بعضی اسباب غا ذکر شي و د جنت ته د تلو یو ټوله غرس د غویا ده نور داسې اسباب چې هغه باندې انسان د عظيمه کامیابۍ تر لاسه کوي شي الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد جنت ته دا داخلي دل اسباب رسول كريم صلى الله عليه وسلم پيره احاديث کي د ذکر کړل يو لكه څنګه چې تاسو دې خبريات دهاني وکړل چې روزه دا اهم سبب ده جنت ته دا داخلي درو خود ټول نه اوچت سبب ایمان إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزولا جنة الفردوس نبي عليه الصلاة والسلام فرماي چه تاسي دا الله نسوال كوي جنة الفردوس دا الله نوارد زك چه دا دا جنة اغا دا جتول مقام ده او دا دا الله تعالى دا عرش دا لان دي. دا پاس دا, دا الله او د دینه ده, دينا ده جنت ولي را رواني تاس چې الله نه جنت غاړي نو د فردوس جنت غاړي چې الله ته جنت الفردوس ته ما ورسي یو چاته دعا کوي يا الله دا پلانه جنت الفردوس نصیب کی نو جنت ته داخله د پاس بابو كي اهم سبب ایمان ده او دا د ټولو قاعده او اصل إيمان چې کله د سړی په ځړه کې نه وي نو نور اعمال به د تا फायदा نکړي د دین ورسټو په عبادتو کې منځون اړیر کول سجدي ډېرې خوند الله تا دا جنت ته دا داخليتلو ډېر یو اهم سبب دی یو صحابي د نبی عليه الصلاة والسلام خادم دی کشرده ربیع علی اسلمی رضی الله عنه و ما به نبی علیہ الصلات والسلام ته دا غد پاره دا او داسه دا اوبر اورل خدمت به دا نبی علیہ الصلات والسلام کاو یو ورځ ما اوبر اورللی که می خو دل نبی علیہ الصلات والسلام ماته ویل چی ته زما ته سوال وکړه سره نو و غواړت نبی علیہ السلام, او السلام او خوري یو مشفق انسان او مهربان انسان او دا ک شراله کو خوده دې کشروالي سره سره د دې عقل ته سري حیران چي دې چې شي سوت سوال وکدنه به سلام ننه مونږه په علاقه کې کومه شرین وکړته چې زمانه چې و غارنه او چې یو څور په علاقه یا مال پلان یې شاو اخلا خودي ما شوم څو ویل تیر د عقل خبره ول اساله ک مرافقه تک فی الجنه

دیر منزونه کا دیر عبادتونه کا د ډیر منزونه په وجبان د انسان جنت ته د داخله ته قابلیت جوړي کی په نور عام وختونو کې منزونه نفلو نه ډیر کول په رمضان کې به خصوصي منزه د ډیره توجه کول ځکه چې دا د جنت ته د داخله د اهم اسبابونه دي د دې سره سره بعضي د نور اعمال دی. أم حبيبة رضي الله عنها زمن غوستاس مور دا ويثنتي عشرة ركعة في اليوم والليلة فيوش يوشفا ورسكي دولة ركعة كاول دولة ركعة من حافظ عليها بنى الله له بيتا في الجنة څوک چې پدې باندې <سؤال> محافظت کوي پر دې دوه سرکاتو باندې په ورځ او شپه کې الله به ولې په جنت کې کور جوړ کړي دوه سرکاتو دا راتب سنت چې کوم دي دا سار دوه رکاته سنت فرض مانزه نه واخې د مسخین څلوه رکاته او به دوه رکاته دما خام دوه رکاته دما خستان دوه رکاته دا سنتونه څوک چې پدې باندې محافظت کوي بن الله لهو بیتن فی الجنه دې نه د عبادت سي عادي ګڼل نه دي پکاره بعض خلک دي سي چې اته ضرورت به ني خصوصت باندې کوي داراتب سنت د دې ډېر دی لوی اجر په احادیثو کې بیان شوی سر دی سره د دین چې فرض هغه ته ادا کړی صحیح ده لیکن د دې سره داراتب سنت د دا قیامت پر ورځ باندې د فرض او نقصان د دې نوافل او د دې سنتو نه الله تعالی ستاده پاره پره کوي دوی وځنه پدې کې اهمال نه د پکار ا کله کيو اشري ضرورتینه ضرورت په خاطر باندې تکول شي چې سنت پرې دي لکه په عادي وختونو کې د سنتو پرې خولل دا یو لوی خساره ده چې انسان د زنده لپاره لوی توان کوي پدې باندې محاسبهت کول دا رقم نور دسي اعمال یو حدیث کې دام راضي امام ابو داود رحمه الله دا روایت راوړل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای آ انا زعیم ببيت بی في ربض الجنه ز د جنت په اوله حصہ کې د یو کور ځمانت ورکوم د یو کور ځمانت ورکوم چې الله به دغه کور انسان ته ورکړي کوم یو انسان ته لمن ترك المراء وان كان موهقه جګه خلکو سره چیړچاړ پری دي اگر کده په حق جنگ جګړې پری جنگ جدال او بحث او مباحثه او شور شغب په معمولي خبرو باندې زمونږ استاد په معاشره کې بس ګرم شي او بیان یو طرف د خپل خبره نه تنازل نکي عم ده رسې د دینه خپل قانون نه جوړ شو جنګونو نه جوړ شي مشکلات پیدا شي نبی عليه الصلاه والسلام فرمایي چې بحث دګرم شو د یو چا سره د یو چا سره د چړچړ پیدا شي جنجال شو او ته په حق باندې خدای جنگ جګړه او دا چړچړ چړې د دینه انسحاب وکړل شي او الله بدله د جنت په اولنی مقام کې سيدر کی کور بدله درکې نبی له سلامي ضمانت کوي و بي بيت في وسط الجنه لمن ترك الكذبه وان كان مازح او زه د یو کور ضمانت کوم د جنت په منځ کې د هغه مسلمان د پاره چې هغه دروغ پرې دی اگر کده ټوقي کی دروغ دیرلوه ګناه ده زمونږه استاد سي په معاشره کې بالکل عادي ګرځېدل په دې رمضان کې نبی عليه السلام فرمایي من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجه في اي طعام هو شرابه اغه څوک چې دروغ پرې ندي او هغه با باندې عمل پرې ندي نو الله تعالی د دغه خوراک پرې خودلو او دڅکاک پرې خودلو ته کوم ضرورت نه لري کوم حاجت یې نشته ده د دروغ پرې خودل خاصه په رمضان کې دا ډېر یو اهم کار دی په پدې دروغ کې دای وځنه د دا چتوب یو کاست دروغ و او هغه با پتا باندې باور وکي حدیث پاک کې راځي چې یو سړی به دروغ وای او په دروغو په سی باور پسی حتی یو كتب عند الله کذاب الله تعالی په نسب باندې بده دروغجن و لیکلې کذاب به و لیکلې نو دی به ډیر د بدبختۍ سره مخامخې تخلي نه بي چرتا رښتیا به ولا خل نه ورکه چې دروغ ورته ملاويږي نو رښتیا بنوي یو کتاب عند الله کذرا دی وځنه د خپل جبا د رښتیاو سره عادت کول د ډیرو ليلو مشکلاتو سره سره په کار دات چې مسلمان د د جبنه رښتیا و زی دروغ نه ځنو ساکي نبی الله سلام فرمایي چې څوک دروغ پری دي ولو کا نماز نه اگر په ټوقو کې وګاب شپ کې دروغ ویل د دروغ ټوک کول نبی علی سلام په ټوک کول خو هغه بریشته وی تخ په ټوک میزاح کی نو د دې نبی علی صلوات و سلام ضمانت کوي چې الله تعالی به دغه مسلمان د پاره د جنت په منځ کې یو کور ورکی چې هغه دروغ پرې دی اگر کپو ټوکي او دریم وبیت بی فی اعلى الجنه د ټولو نه پاره اوچته مرتبه د جنت کی په ټوله نه پاوچته مرتبه د جنت کی یو کور ضمانت ورکوم نبی له سلام فرمای داغه اخلاق استش یعنی داغه شینه جنت ته داخلي دلو اهم اسباب دي چې و انسان دي جنگ جگړه نه کوي د خلقو سره د خلقو سره دي چېړ چاړ نه کوي جنجالونه نه دي نه کوي دا رقم دروغ دینوي دا رقم خسته اخلاقی د خلکو سره وډه په جنت دکور ضمانتیش جزاک الله خیر الله تعالی سبحانه و تعالی عمر کې برکت نور پیدا کی محترم <سلام> راجرینو ور ډا شاند په خپل برتساس حضور ترازو او چمو مبارک دی مسلمانانو د رمضان مبارک او سلوي إحسان دل سبحان دا رمضان مبارك أوش مباركة مسلمان دا رمضان مبارك سلوي إحسان دل سبحان دا رمضان مبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدر من جنت د هغولو اسباب هغه بیانې دل محترم شیخ صاحب نور هغه اسباب چې هغه جنت سره تړایم داخلي جنت د داخلي دغه اسباب ډیر اعمال نبی عليه الصلاه والسلام خوده لیدې په دې کې اهم اهم چي یو رسول کریم صلی الله علیه و سلم د یتیمانانو کفالت نبي الرسول فرمای انا وكافل اليتيم في الجنه ها کلا دغه تنبیر السلام دسیونی ودی چې زه او د یتیم کفالت کوونکه مثلا یو کور د باغی کې یتیمان پاتې شو بلار مړ شو ورونه ته پاتې شو یتیمان مور بلار ته یتیمان پاتې شو هغه د دې یتیمانو پرورښی د دې ساتنه کوي الله جل جلاله د مسلمان ته دومره اجر ورکوي چې د خپل پیغمبر سره په جنت کې کی یوځه کیږي جنت ته دا داخلي او جنت کې به د پیغمبر سره یوځه کیږي د یتیم کفالت کول او د هغه ساتنه کول ولکه ډېر تکلیف پتا ته د دین رسیږي پریشانی به تر رسیږي تعب او ستړیواله به تر رسیږي لیکن دا چې ته برداشت کړې د الله درزاده پاره الله جل جلاله وتا جنت ته دې په وجه باندې داخلي او د دا دا پیغمبر سره به یوځه کیږي دا رقم د جمعهتون جوړول من بنا لله مسجدن بنا الله له بيتن فل جنة اغه مسلمان چې د الله د لپاره یو مسجد جوړ کړي یو جمعهت جوړ کړي الله بدده د لپاره په پا جنت کې کور جوړ کړي او په جنت کې کور دا ډیره مهمه خبره ده چې الله تعالی یو سړی له په جنت کې کور جوړ کړي نو خدای هغه د وسیدو د لپاره جوړه حمه حبا ده مسلمان دې جنت ته الله تعالی نه نباسي ورولې به په دې کور کې به و سہی دا رقم یو مشهور حديث چې نبی عليه الصلاه والسلام عبد الله ابن سلام رضی الله عنه روایت کړي چې نبی عليه الصلاه والسلام کله مدینه ته راغې نو زه خبر شو چې نبی عليه الصلاه والسلام راغله عبد الله ابن سلام رضی الله عنه دا د تورات عالم وو او ډېر یو معزز انسان وو په خپل معاشره کو بخفلا علاقه کی دای چې کله خبر شو راغه نو فرمایي چې ما چې نبی علیه السلام وویل دو نو زه خاسته مخ باندې چې زما نظر وغولګي دا اول نو ما دا خبره د انسان سره وکړل چې دا د دروغجن انسان مخ نشي کړي دایې د ورشته گو انسان مخ ته نو ما چې اول د نبی علیه السلام نا کم الفاظ واورې دا ویل دای چې ایوه الناس أفش السلام وأطعم الطعام وصل الأرحام وصل بالليل والناس نيام تدخل الجنة بسلام سلور أسباب نبي عليه الصلاة والسلام جنة دا داخل يدلو حديث يو أفش السلام سلام خوركي انه دا سلام خپل رواج و ګرځوي په موبایل درته ټلیفون راغنو د دې په ځای چې حل وو وي السلام علیکم هغه مجبور دی چې تاسو علیکم السلام وي بلاره باندې روانه سوق ناس دي یالي مخې له سوق راځي سلام په وکړه السلام علیکم کپی جنو کې نه پیژني علامه من عرفت ومن لم تعرف د سند چته په پاغه چا باندې سلام اچي چاغه پیژني و نور وزینو کي سلام تر واج ورکول او بیا دا خبر غوړې ضروری خبره یا تنبيه چې زمونږ په معاشرکه اکثر خلک د سیده دی چاغه د سلام جواب په دې کې ډېر احمال کوي توا په سلام اچاو غواپ اټس جواب بدل نه در کوي د سلام اچول وی سنت ته او جواب ورکول واجب دی په دی باندې الله تعالی حسنات ورکوي مسلمان ته د دې حسنات سره شوق پکار دې د دې طلب پکار دې مدي سي الله تعالی خو ډیر مهربانه ذات ده خو چې پتا کې طلب د حسنات نه ای پتا کې د دې حسنات قدر نه ای نو تب صد کامیابی په لار باندې لاړ شي نو سلام تر واج ورکول په خپل معاشره کې واطعم الطعام خوراک په خلقو باندې او خورا وای خپلو بچو له خوراک ورکول ورکو. خپل اهلو حتی نبی الله سلام فرمایي چې اغه لقمه او نوړی چې ته د خپل اهل په خله کې ورکه او دا غي د پارا غټه کې او غي د پارا لقمه او ډوړی برابره داستار لپاره صدقه او خیرات دي نو خپلو بچو له چې غټه کې په دې نه ته وکړه چې دا زت صدقه کوم خیرات دي خپل ملګرو لپاره دعوتونه کول دي سرمينا ومحبت مثل رو پمنس خ خلق د خپل خوراک د را ولا ياكل طعامك الا تقي پر ازگار خلق باندې خوراک كول او د خپل خپلوان د من مل كول واطعم الطعام مسكينان ولا طعام برابر اول وصل الارحام سيل رحمي وبالي خاصه تن رمضان کې د خپل ته پوس کول د خپل مور او پلار سره سره رحمه کول داغه ته پوس کول داغه د ضرورتونو پوره کول په غیر د دې نه چاغه استانو وواړي د نورو خپل خپلوانو حالات اخیستل داږي سره شذر ش کول داغه په غم خادې کې په اخلاص باندې شریکېدل داغه بیمار پورسی کول داغه په مشکلاتو کې داغه سره منډه ترل کول سره رحمه پالل وصل الارحام وصلو بالليل والناس نيام د شپې مونږ کاوی په دې حال کې چې خلقو دی خلقو د دې او تر عبادت سکي الله تعالی ته ودريږي نفلو نه کې تهجد کې عبادت کې وصلو بالليل والناس نيام نبی رسول الله فرمایي چې د اعمال د تشې سبب د تدخل الجنه بسم الله جنت ته په سلامتیاباني داخل شي دې حدیث کې تقریبا څلور اسباب د دخول الجنه جنت ته د داخله د بیان شو یو بل حدیث کې یو بل سبب هم نبی علیه الصلاۃ والسلام ذکر کړی دی چې یو مسلمان د یو بل مسلمان بیمار پرسی له لاړ شي یو مسلمان مریض دی بیمار دی او ته لاړې د عیادت ته وکې بیمار پرسی دی وکړه نبی علیه السلام فرمایي چې د مسلمان په دیلاره کې الله تعالی یو ملائک مقرر کړي او هغه د الله تعالی نه سوال کړي او فرمایي چې تب تو طاب ممشاكه تم ډیر په خه حالت کې او استاد اتللم ډیر خپد کار د پاره دي پاک عزت للی دي او د جنت نه یو منزل تعالی تعالی مقرر کړي و رزقتم من الجنه منزله ذي الالفاظ غالبا په حديث کې راغلي دا, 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 پا دا او کما قال النبي صلى الله عليه وسلم چې جنته نستاد لپاره یو منزل او یو مكان او مقام الله تعالی دادر الله تعالی درکی نو دا اعمال د زمنګ لپاره په دې رمضان کې مله میسر کړي او د رمضان نه غیرم الله تعالی زمنګ لپاره دا میسر کړي دا دي جنت ته د داخلي دل او اسباب په دې باندې عمل کول د دې طرف ته توجه کول دا د مسلمان د لپاره د کامیابۍ ذریعہ جوړېدلې شي الله جل جلاله موږ او تاسو ټول د جنت ته داخلي ٿوروالا جوړي زیاک الله خیر الله تعالی تاسو لا اجر درک محترم ناظرینو دغه پروگرام ټیم په همدې ځمانه پېت را سیږي د روان پروگرام په پرې الله تعالی باندې مصمارم الله دې وکړي چې کوم خبره مونږ واوري دې باندې مونږ له هغه سره توفيق راکړي او زمون پزله کې د الله تعالی جذبه پیدا کی مینې د الله تعالی زمونږ او استاذ په زونه پیدا کړي جانت سره د الله تعالی د ایتعصر او چې زمونږ پزله کې مین او محبت زیاتې غوږ رابه زمونږ شوق او جذبه نورم د نیک عمل سره زیاتې روان پروګرام پر الله تعالی باندې سپارم سلام علیکم ورحمت الله وبرکات